غريبو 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 بخیر راغلی زیم لنجمار یار همیشه د پاره چې کلم د غریب سړی سره لګي روپی راشو د غریب سړی نه کچکونه مالدار جوړ شنو هغه کچکونه مالدار بیا لکه د پشکال د چندخې په وچو لوټو باندې اسی بیسه د ټوپونو والو سره سره خلکو د خپل مالداري صفاتونه هم کوي د غریبانو نه نفرت هم داسې کوي لکه غریبانو چې تخزه تختولی وي د پدین نه نه ویډیو کې تاسو د شاهد انور په نوم د یو داسې کچکونی سره میلاولو والی یم کوم کچکونه شاهد انور چې به تاسو په دې خبره کې زمانم خپې جنې چې دا په خپله د یو غریب سړی زوی او اوس لاس لس لګه ډیره پیسه راغلی ده نو اوس دا کچکونه په سوشل میډیا د خپلو دغه پیسو د نمایش کولو سره سره غریبانو ته کنزلم کوي او چې غریبانان زما بدی شي اوس په دې کې تاسو دا سوچ کوئ چې لنجمار د دې کچکونی خو خزوم نشته چې چا غریب به د دینه خزه تختولی وي او دا اوس غریبانو ته کنزلی کوي نو د دې خبرې جواب در لوم زه در کوم چې بالکل د دې خزه نشته او چا غریب د دینه خزه نه تختولی بلکې سو غریب لګیدل دی او دا په خپل په وړوکوالي کې تختولی دی او بیا پر مخ په کټ پوری تړلې دی او بیا ورله په ټیلوالو را ټیلوالو شاته د سپرینا د خانګول ټوپۍ جوړه کړی ده نو دا اوس ځکه پښتنو ته کنځلې کوي اوس په دې کې څه خلک دا سوچ کوي چې لنجمار ته د شاهد انور د مال او دولت او د دې د مالدارۍ نه سوځي ځکه دې پسې خبرې کوي نو دغه خلکو ته زه دا ویل غواړم چې دا ټولو نه اول خو زما ذهن دا وایي چې دا کچکونه شاهد انور دومره مالداره دی نه لکه څومره چې دا په سوشل میډیا دا ډوزي ولي هغه ځکه چې ماته داسې ښکاري لکه دا کچکونه چې امازان والو په خپله هایر کړی د دې کار دپاره وي چې ته خلکو ته دا ډوزي ول او خلک پسه چل باندې امازان طرف ته راوله دویمه خبره دا ده چې که پرس کو دا مالداره وي هم او دا دومره مال او دولت د دې سره په رښتیا وي لکه څومره چې دا په سوشل میډیا دا ډوزي ولی نو د دې د دغه مال او دولت نه د سزیدو د جیلس کېدو په ځای زه د دې په دغه مال او دولت باندې بحیثیت یو مسلمان د خپل طرف نه لعنت لیږم کم مال او دولت چې د دین د تکبر او د غرور نه یو ډک خر جوړ کړی دی اوس هم که تاسو زما په دې خبره باندې نه یې پوه شوي او دا سوچ کوو چې څنګه د دې کچکونی مال او دولت د دین د تکبر او د غرور نه یو ډک خر جوړ کړی دی نو د دې دا ویډیو وګورئ په خپله به پوه شئ د غریب سړي سره مکینه د مزدور سره مکینه د ګیلکار سره مکینه د یاړی مار سره مکینه د غریب مزدور او د ګیلکار سره کیناستل سنت دی د کچکونه په تکبرانه انداز کې وای چې د غریب مزدور او د ګیلکار سره مکینه د دې هم د تکبرانه خبرې به یو ورځ د پزمکه باندې راړتي خدا سي به راړتي چې دا به بیا د روټ په غاړه خیر هم نشي غوښته د خبره زما د ځان سره په پاڼه باندې ولي کوي بل خبره دا چې د کچکونه چې وای چې د غریب مزدور او د ګیلکار سره مکینه نو د دې خبرې په جواب کې زدي ته دا ویل غواړم چې دا ته چې ټول ورځ اوخري وس کې د خوراک د شینه په ځان باندې منډه خېټه ډکه کې بیا لار شي په باتروم کې داړې غلو کې نو دغه باتروم او دغه د غلو زی به تاله یو مزدور او ګیلکار جوړ کړی وي که تا سره په کروڑو او پاربو روپو وي خو چې مزدور او ګیلکار نه وي او تاله ستا د باتروم او ستا د غلو دا ځای نه وي جوړ کړی نو تا به بیا غل په دغه لوښي کې کوله په کم لوښي کې چې ته اوس روټۍ خورې بل خبره دا چې کچکونی د غریبانو مزدورانو د ګیلکارانو عزت کوه ځکه چې غریبانان مزدورانو ګیلکاران نه وي او ټول خلک مالدار وي نو تا ته به بیا مالدار چا ویلې په دې ځکه ما ته هغه یو پخوانی شعر رایا شو چې وایي ښکلو له پکار دي چې قدر د بدرنګ وکړي او که بدرنګ نه وي نو ښکلي چا پېژندل نو زه هم دې کچکونی ته وایم چې غریبانو ته دعاګانې کوه که غریبانان نه وي نو ته چا پېژندې هم نه د دې نه علاوه دا کچکونی په یوه بله ویډیو کې دا خبره کوي چې پیسه دومره قیمتي شی ده چې موږ جنت ته هم په پیسه باندې ځو ویډیو یې په خپله وګورئ خو ویډیو یې په اردو کې کړی ده نو ځان پې پویه کوي هر ایک چیز پیسہ قربانی پیسہ زکات پیسہ ہم جنت بھی جاتے ہیں پیسے کی وجہ سے جاتے ہیں مالا دل پر خلو لاس کے لے پر خلو ور لاس کے دا پدی ویڈیو کدا کچکو نے وچ پیسہ در سرے نو تب پیسہ باند قربانی ہو کی تب زکات ور کی تب حج عمرہ ہو کی ثواب بو گٹے یعنی پ پیسہ باند پتہ جنت تزی نو ددی خبر پ جواب کی زدی کچکو نی تدا ول غوڑم چ کتا چرتا حدیث نو ور دلی وین پ حدیث نو کی دا ولنی حدیث دا ترجمہ د چ د ٹولو عملونو دارو مدار پ نیت باندے دے چتا پ صفان نیت باندے د قربانی زکات حج او د عمرہ ارادہ وکڑو تو غریب وتا سر پیسې نه نو الله به تعالی داغي پورا پورا ثواب په خپل در کوي خو کستا په نیت کې فرق او تا په زرګو حجونه عمره قربانیانی زکاتونه منځونه نفلونه په کروڑو عبادتونه دی وکړل خو چې نیت دې صفا نو نو ستا غټول حجونه عمره قربانیانی زکاتونه او عبادتونه فالتو دی یو نیکی په هم درته نه ملاویږي بلکې الټا پی ګناګارېږي دا بکواس کول پری دا نور غول مخره چې خلک جنت ته په پیسو باندې سي کته مسلمان او ایمان در پکې وینو توبه واستغفارو کې ایمان ته د خطر ده بلکې ایمان ته د خطرې نه ماته رایا شو چې دې کچکونی صرف دا غول نه بلکې نورم ډیر داسې غول خوړلې دي چې که په هغه غول خوړلو باندې دې توبه نه ایستلې نو کوپر ته به پې رسېدلې راځي چې هغه هم در باندې واورم اور الله غریب کو بالکل پسند نہیں کرتے کیونکہ اللہ کو پتہ ہے غریب لوزر ہے کام چور ہے حرام خور ہے نکما ہے دو ٹکے کا ہے غریب کی کوئی اوقات نہیں مال غنیمت ہے اللہ مال اس کو دیتا ہے جس سے اللہ پیار کرتا ہو
اللہ امیر سے بہت پیار کرتا ہے استغفر اللہ پدی ویڈیو کی دا وی چی اللہ پاکم دا مالدار سر امینہ کیو دا غریب سر امینہ نکی زکر چی غریب کامچور وینو دا دی خبری پا جواب کی زدی کچکونی تا دا ویل غوالم چی مولا دی دا بواسیر پا مرض باندی مردار کنور خود آقل ناسی ام خالی خود خبرو تا خود لک سوچ کوا دا ایمان نی خالی کرے زکر چی اللہ پاک پا خپلا فرمائی چی عربی تا پا جمی باندی و جمی تا پا عربی باندی تور تا پا سپین باندی و سپین تا پا تور باندی غریب تا پا مالدار باندی و مالدار تا پا غریب باندی اس فوقیت ندی اصیل بلکہ ٹول زمان ما په نظر کې ماته برابر دی یو شاندي سوای دا کس نه کم کس چې پرهیزګار او متقی وي یعنی صرف متقی او پرهیزګار کس د الله پاک ډیر خوخوي نور تور سپین غریب مالدار عجمی او عربی الله پاک ته یو شان برابر وي نو ته بیا څنګه وای چې مالدار د الله پاک خوخوي او غریب نه خوخ او صرف دا نه د دین علاوه په یو بل ویډیو کوم دی کچکونی داسې کفري الفاظ استعمال کړی دي چې یو مسلمان د دغه ویډیو وګوري او د دغه کفري الفاظ واوري نو ويختبه پینې غودري ګرازي تاسو یو واوري بات کو خانه کعبه کې دیوارو په لیکتو اور ریکارڈڈ بھی ہے کہ ایک پٹھان نے کہا تھا ہماری عوام دنیا میں کبھی کامیاب نہیں ہوگی اور یورپ میں امریکہ میں پیزا اوبر یو نو دو ٹکے کے لوگ رہ جاؤ گے تم لوگ لکھ لینا خانہ کعبہ قرآن کی پہلے صفحے پہ لکھ لینا استغفر اللہ دا سی کفری الفاظ استعمال کری دی چی با پختو کی زی تاسو تا دا دی دا دغا کفری الفاظ ترجمہ ام نشم کولے آغا زکا چی زیم چی کما چرتا با پختو کی دا دی دا دغا کفری الفاظ ترجمہ تاسو تا اوکرا نو دا سی نا چی زما ایمان تاسو زرار رولا سی دا سی کفری الفاظ دی استعمال کری دی مالا و دولت دا دی کچا کونی نا دا سی دا تکبر و دا غرور نا یو ڈک خر جوڑ کرد چی دا دی نا دا امیر کری دی چی دا کم خبر چی زکا ام نو آیا دا دا اسلام پا دائرہ کی دن نا دا کو دا اسلام دا دائرہ نا بہار دا دی کچا کونی سر دا دی خبر یو زرار ام فکر نشتا چی دا کما خبره چې زکوم دا خبره ما د اسلام نه خارجي او د ایمان نه مکمل خالی کوي دی وجنه د دې په دغه دولت او د دې په دغه مال باندې زم امتیاز هم نه کوم او زه په تشو دسم نه اوچوم کوم مال چې په دې کې دومره تکبر او غرور راوسته د چې دغه تکبر او غرور د وجې داسې کوپری الفاظ استعمال دي د دې نه علاوه په یو بل ویډیو کې دا کچکونه وچی ک تاسو په ما باندې سلام واچوي او ما ته وایي چې شاهد بای مونږ له د سلام جواب راک ثواب دی پکې تاسو له د سلام د جواب په درکول بوم زه تاسو نه زر ډالر اخلم تاسو په خپل واوري غریب پیګر تم مجھے کوي شاهد بھائی سلام کہو نا اسلام میں ثواب ہے وہ سلام کے بھی بوسڑی والے میں تو $1,000 نو ددی خبری پا جواب کی زدہ خر پا گو باندی دا ولار بیکار ویخت دا حیثیت عمر حیثیت لرل والا دی کچا کونی شایدان ور تا دا خبر کول غوالم چه کتا راشو مونگ تا دا خپل سپرا کولاو کی و دا خپل جیب نا مونگ لزر ڈالر راکے ہوئے چه پا ما باندی سوار شئی نو مونگ با اوم اغستا غا زر ڈالر را واخلو دا سی راون غادو بایو پا دی سپرا کی بدر لبیر تا درو مندو بیا بدر لون پا دا غا سپرا باندی و مضبوط علا تا در کو او نیخ با دی پا غا لارا باندی اولی گو پا کم لارا چی تر آغلی یعنی ام ستا پا زر ڈالر باندې مونږ ته نه غایو ته مونږ ته وچ تاسو د سلام د جواب در کول به تاسو نه زر ډالر اخلم په اس کونی ټول عمر دي د چمړي کاروبار کړی د په سوپر باندې د پیسې را ټولې کړی دی بیا دي د امازون دلالي کړی د اوس مونږ ته وچ زب تاسو نه د سلام د جواب زر ډالر اخلم د دین علاوه دا کچکونه په یو بل ویډیو کې دا خبره کوي چې په دنیا کې چې څومره غول او بدبوګانی دي دا غریب کړی دی دنیا مې جتنی ٹٹیا ہے اور بدبو ہے یہ غریب کا کیا کرا نو ددی خبری پا جواب کی زدی کچکونی تا دا ویل غوارم چی بلکل تاسو خو پکونو باندی زان لے الفیانی لگا ولی وی تاسو خو غل بیخی نکا وی غل خو صرف غریب کئی و تا تا پتا نشتا غریب یو بل کارم کئی چرتا یو شپیلا پیر ودائی اڈی ترا چکر شا چی غریب در سراغا کارو کی نو لرے با در نبیا کس زنگی بیا با دی کونی پسی بالتے تڑلے یو لرے با دی پزان پسی شا تا جدا گرزے نو بس ته یار نن د پاره همدا کافی وو کم کسان چې دې کچکونی ته موټیویشنل سپیکر وي او د دې په دې بکواسي خبرو پسې ځین واغوله په کار دي چې د دې نه واوړي دا سینه چې د دې په وجه د هغوی ایمان هم خراب شي که ویډیو مو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کوئ ورسره زموږ یوټیوب چینل لانجمار لازمی سبسکرایب کوي او د بیل په آیکن باندې هم کلیک کوئ چې زموږ د راروانې هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي راروانه ویډیو کې میلاویږو د هغې پورې د ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د خدای په امان پیدا چې شو مونږ اورو د اذان نه مخکې ډزې د پختون د تیری توري نه دشمن روخ کور ته نزی دشمن زمونږ په دې خبره ډیر زمونږ نه سوځي چې پختون لکه د باز په غرونو کې الوزي مخامخ ورزي دشمن له پشانه کوي گزار سرستر ګیر وخت ګرځي پختون لکه خامار په سخته کې ټول یو وی چاته نه کوي انکار زکه ټول پښتانه دي یاران د لنجه